کیوټ مانو په وایس میسج کې وایي چې زه چا شرمولیم، نو د هغه به هم زه غلطي ویډیوګانې مخې ته راوړم، او دغه غلطي ویډیوګانې هغې راوړي هم دي. ویډیو را سره تر اخره وګورئ دوستانو. د کیوټ مانو اوس لانجه خپل خاوند سره راغلې ده، او دی په خپل یو بیان کې ویلي دي چې خاوند یې چې و یو نرسې سره یارانه وه، یا یې واده کړی و هر څه چې و، خو بیا هغه نرسې پرې زور راوړی دی، او د دغه زور راوړلو نه پسې بیا د خپل د دې ښځې یعنې د دې کیوټ مانو ویډیوګانې تصویرونه سوشل میډیا ته راوړي دي. اوس دا مانو په خپلو خبرو کې وایي چې ما ستا د لاسه خپلې خور سره هم لانجې وکړې، خپلې مور سره مې هم وکړې، خپل خاندان سره مې هم وکړلې، او ما به دا فکر کولو چې ګینې زما د تصویرونه یا ویډیوګانې زما دغه کورنۍ وایرل کوي. خو البته خبره داسې نه وه، دا زما کورنۍ نه بلکې زما خاوند وایرل کولې. دا وایي چې زما خاوند بوډا دی، او د خپل خاوند نه د بدل اخیستو دپاره هم کوشش شروع کړی دی. وایي چې زما دورونه دي، او د دغه دواړو ورونو سر به در باندې شیندم، خو ستانه به زه دا بدل اخلم. نو قدرمنو، په سوشل میډیا باندې هم چې څوک د خپل ځان او د خپل جسم نمایش کوي، نو هغوی اخره کې بیا دغسې شرمېږي لکه د کیوټ مانو په شان. د کیوټ مانو چې دی هم داسې شرمول شروع کړي دي په سوشل میډیا باندې، هر قسم بې حیاۍ ته لاس اچولی دی، هر قسم بې شرمی کوي. نو ځکه خو اوس داسې په شرمونو باندې وشرمېده. دې ته مونږ دا اپیل کوو چې دا بې هدګیانې دي پرېږدي کومې چې په سوشل میډیا باندې دې شروع کړي دي. نو امید دی چې د دې به عزت محفوظ شي. کوم تصویرونه، کوم ویډیوګانې چې د دې چا سره دي، هغوی به په خپله وشرمېږي، دغه هر څه به ډیلیټ کړي. خو چې دا په سوشل میډیا باندې راځي، خپل منګي خوروي، خپل ګپې شپې لګوي، لایو ویډیوګانو کې د خپل جسم نمایش کوي، نو بیا خامخا خاوند ته به هم غوسه ورځي، کورنۍ ته به هم غوسه ورځي. او د دې چې کومې خفیه ویډیوګانې دي، یا خفیه تصویرونه دي، یا بیهودګانې دي، دغه به بیا په سوشل میډیا باندې راځي، شیر کیږي به، او دا به هم شرمېږي.